بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ خیر خیریت دی. نن یو انفارمیټیو ویډیو در کوم چونکې یخنۍ موسم دی او ټوخی زکام دا ډېر زیات شوی دی. دا هایډرالین سیرپ دی، کف دپاره یوز کیږي، خو هغه کف دپاره چې کم د بلغمي کف وي، چې کم ټوخي سره بلغم راځي، هغې دپاره دا استعمالیږي. ډېر ملګري دې کې غلطیږي، تپوسونه کوي. دا ورسره دویم چې کم دی دا هایډرالین ډي ام، دا ډرای کف دپاره یوز کیږي، هغه ټوخي دپاره چې کم کې بلغم نه وي، خوش ټوخي دپاره دا استعمالیږي. بل دې کې دریم راځي هایډرالین شوګر فری، دا صرف شوګر بیمارانو دپاره یوز کیږي. اکثر ملګري تپوس کوي چې یاره یو ټوخي کې بلغم شته دی بل کې نشته، نو د بلغم والا ټوخي خپل سیرپ دی او د خوش ټوخي خپل شربتي دي. نو دې کې تاسو کوشش کوئ چې هغه چا نه میډیسن الی چې کم په دې خبره